अलका ध्यान बचका वे तो कुल में खाल को दस डज न हो रहे दिले तो यह डज सर टूल कुल में कले रहा हुआ तो जे जे फरे गे इस चल निष्ठा आयो रे माँ या लेखा नो दादा जी चाऊ करे इसी चो से वो जो डस शुनुनी में गुल मरा हुआ था चिबिया डस शुजुरू में गुल मरा हुआ था दिले का अजख्मियान कमजी की दी او ملی کم جی کدی ملی او زخمیان بگی نشتا تاونه چی نیما کل مرا و تا روغ کل مرا و تا داسو دا کل ما زمون دا کلی نیم ده روغ کلی را و تو کل می خودی خو با تباون و تبا که ما خوی چرت دا خلکو کل می را و تی ای کلی را چرت نوم بدل کر حیسی چو سی با تاوزی من ولا نوم بدلو من که پل جرگا کو سی دا No. دا کم کلی دے غنم چے بدل شوی دے او دا حق کلی دے غنم چے بدل شوی دے مولی ما علی کو چتے وے مولی ما زما کول مخ شوی دی چاته ویلی نشم جرمانه ده پی لکه کوم ځای دی خوب دی نشم ویلی زه نن راپور اخلم کوم ځای دی خوب دی نو می نشم اغستی پیسې باندې لس زر روپیه جرمانه ده یو کال سزا ده شیر آباد می زخمی شوی دی لکه دا به کله کوم پول زلا ته دې کلی نوم کول ما نو نوم یې بدل کړلی نو شیر آباد یې لیږه دی نو ما یې کلمه یم نو بیا مې لس زره روپۍ جرمانه کړي او یو کال سزا راکړي خو ما یې شیر آباد مې زخمي شوی دی ښه زه نه لاړم